وتعز من تشاء وتذل من تشاء. يا فيلم داري ده ولا واغز ما ده زيد ولا وات هير ريدينج ده كده ده بلا ارفع خدای صخرة خلايا ده ها تنگ پاسا ارت تنگ پاسا تسرمين ده كده ده ده بلا فاي كرا ولا وده ورا زورغني وات هير ريدينج ده كده بلا ورخه ما ده صرخ مي خجوي ورور تدي كت ده ننه وفيدير يا مر استاجه برا شواسا ده ننه فناس كي وفيدير تدي كده دي له موت فياس ول وات هير ريدينج دا ناستی دا تایریه یا په قسم به خدای دې وښوره یا ما کا دا دغه دې گاز اشکور دې زما په بارا باندې چې ته بچن ورو چې وګ ما کا هغه ته وپوې شي دا هغه وپو پک شي یا سما شي نه دې په دیو دلی ونی سا په چې دې مرګ واڅ څنګه سره خو دا زو سره ګور شي پورته پورته څه بلا دا تایره دا شي دې انډواله دا انډال دې دا شي دې ما څنګه درځه دا نه دا تیرا ول وات هی ریډینګ ها دا پیر صبرو دې هه دا سرخکه دا ولا انا سرخکه چې پات سوي د شو تیل نه درور که خراب سوي د سبلا وهلیره خدا د پات سوي ادب الاخره